او هلته اوبه لګول هم ځینې غواړي. الله مو حرم پر لګولی دی او مکلف کړي هم په ایمان. نو تاسې راسئ دلته خبرې دوې دي، یو صنع او کسب دی، یو خلق دی، یو سبب دی، یو مسبب دی. د دغه کفارو تمرد، طغیان، د معجزو لیدل، د رسول لیدل، د الله د احکامو پیژندل، د هغه سره سره د دوی تمرد و طغیان و لاوبوالي و تکبر، دا د دوی د دې سبب شو چې د دوی زړونه یې ور مخدوش کړل، ور خراب یې کړل، د اسلام د استعداد د قبوله څخه یې وایستل. لکه بل ځای څنګه وایي کلا بل ران علی قلوبهم ما کانوا یکسبون، زنګ اچولی د دوی پر ډو باندې هغه چې دوی یې کسب کوي. حدیث مبارک څنګه راځي؟ یو سړی چې ګناه وکړي په دا زړه یې تور ټکی پیدا شي، که توبه وکړل بېرته سپین شي، که نه وکړي بله ګناه وکړه بل ټکی پیدا شي، که بله ګناه وکړه بل ټکی پیدا شي، که بله ګناه وکړه بل ټکی، آخر یې زړه تور شي، بارن و حق تاثیر نه پر کوي. دا د زړه تورېدل د ده په بدو اعمالو، دا د څه څه پېښه و، خو د ده د بدو اعمالو د کس په څه وه، آخر یې زړه څوک تور سو. زړه چې تور سو استعداد د قبول د حق ځینې ولاړ دی. لکه هنداره څونه شفا فرشتې مخ ته ونیسي، د سترګو خاشې به معلومه یې باره دغه هندار ته چاکو بند که مخ یې وتوږه ونیژه وتوږه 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 اخر کې نه پښیماني شو. دا ډېرو خدشو، دا ډېر بې ځایه استعمال دا شی کړه، مخ ته د سترګې خاشې نه به معلومېدلې. دلته هم الله خو انسان پیدا کړی دی پر فطرت د اسلام، چې اسلام ته طبیعي مایل دی، استعداد د قبول پکښې دی. د ده غرور، د ده تکبر، د ده خواهشاتو پرستی، د ده هوا پرستی په دې طغیانو تکبر کې په ده باندې تګ وکوي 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 وکوي، هغه د زړه استعداد د ده د بد کړنو کردار څخه خراب شو. چې خراب شو نو الله رب العزت د دغه څه تعبیر په دې وکړي چې ختم الله علی قلوبهم وعلى سمعهم وعلى ابصارهم غشاوه. دا د ده د بدو کړنو کردارو په سبب باندې الله نو باره پر مهر ور ولیږئ چې ستا زړه بالا د قبول د استعداد د حق ووتی. دلته یوه خبره بله په فکر کې لرئ. ګناه خو سړی چې فکر وي عجب وسا شی ده. یو سړي ګناه وکړه، بس وای خدای توبه مې ده، په اخلاص یې الله ته ویړي، بس نو الله وبخښي. یو بل ګناه کې ډېرې مراتب شته، یو خلاف الاولا دی، یو مکروه تنزیهي دی، یو مکروه تحریمي دی، یو حرام دی. د دغو دواړو حیثیتو یو خطرناک حیثیت شته. ګناه خو دلته په دې حیثیت چې وسنجې شي دا خلاف الاولا کار دی، خو بیخي کمزوري شی دی، خلاف الاولا دی. نو په خلاف الاولا خو سترګې نه راکاږي. تاسو یو انداز وسنجوئ. اوس په دې مجلس کې موږ ټول سره ناست یو ملګری راولاړ شي بهر، نو پټو وڅنډي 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 وڅنډي. هم پټو څنډل ته ګناه ده؟ یا د دې مجلس ادب نه وکړي، او یا دغه چې ودرېږي پر دغه میل باندې پزه سونډکي ورته ولاړ دي، چې وګوره هم څه دی. نو دا د پزې اوبه یې مردارې دي که دا اوس ګناه ده؟ د دې مجلس ادب یې ونه ساتئ. ته چې هر خلاف الاولا کوې د الله په حضور کې د الله د حضور ادب نه ساتې، چا څه کوي خو د الله په حضور کې بیا کوې. چې مکروه تنزیهي کوې مې د الله په حضور کې کوې، که مکروه تحریمي کوې مې د الله په حضور کې کوې، چې حرام کوې مې د الله په حضور کې کوې.
که سړی دغه یو د بندګانو د مجلس د عزت حیثیت وساتي په ټول عمر به بدرازه په کږو سترګې ولا نه ګوري خو الله مې ویني. دلته خبره خراب بنده که د ځانه سره په واقعیت ادب ساتي، دا حدیث ما ډېر ویل چې ان تعبد ربک کأنه تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. الله دې ویني. نو د ګناه دغه ځاګي ته مه ګوري چې یا مې غټه وکړل یا مې کوچناکه وکړه، دغه ته وګوره چې هر څه کوې خو الله دې ویني، دغه الله د قانون خلاف کوي. نسوه خطرناکه خبره راسي. بلې خواته ګناه خو داسې شی دی، خو ما درته وویل چې یو سړی به 100 کاله ګناه کړي، یو پلو لا اله الا الله محمد رسول الله استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب الیه، الله ته پر سجده شي الله به وبخښي. دا مشکات روایت مونږ دی په یو سړي نه نیوي مړی کړي و، راغی یو بزرګ کښېناستول، ما خو نه نیوي مړی کړي، توبه مې قبلېږي. هغه ولاړ شه دا یو خوار که خوش کوي ورته وکړه، ډول ښه چې داسې کار در کار تېر دی، ته ملاقات سره ولاړ چې دی پسې مړ کوي. 100 خو یې پوره کړه، 100 چې پوره کړه بیا خو نو ګوره توبه خو یې په قصد کې ده. پوښتنه یې وکړه چا ولاړ شه په پلانکۍ قریې کې یو عالم ستا پوښتنه ځینې وکړه، د مخ ونیوی پر هغه قریه باندې پر لارې باندې نارسېده دستي وخت د مرګ پر هغه غزار شو. چې غزار شو په دا مرګ کې وایي نو که حرکت هغه خواته کوئ، ملک د عذاب هم ورته حاضرې سوي او ملک د رحمت هم ورته حاضرې سوي. یوې ول موږ یې روح حقو، بلې ول موږ یې روح حقو. یوې ول دا هغه قاتل دی چې 100 مړي کړي، دا 100 خو دا ملا صاحب یې ګوړی مخ ته مړ کړي، دا پیر صاحب. بلې ورته چې دا خو په توبې پسې روان، توبه یې کړل. الله وایي هغې قریې ته حکم وکړي چې نوکئ ورته رانږدې سجده یې وروانو، بلې ته یې ول نوکئ ځینې لرې سه. ملکو ته یې وویل تاسې یې فیصله وکړئ چې کومې خوا ته نږدې دی، هغه د ګناه وطن ته نږدې دی که د توبې. ملکو چې انداز ولګوئ دغه نه که در هغه د توبې وطن ته نږدې وایي دې غزار شوی وزګار یې څښولی و، نو توبه یې قبله شوې ده، رحمت ملک یې دې روح واخلي. دا غټ بشارت نه دی؟ او الله رحمان رحیم دی. اما بلې خواته یوه خبره خطرناکه نو بله هم شته چې ګای وخت د ګناه پکړلو العیاذ بالله العیاذ بالله الله سړي ته په قهر شي، توفیق د توبې نه ورکوي. توفیق د توبې نه ورکوي، استعداد یې ختم کړي. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى ابصارهم غشاوه. پر زړه یې مهر ور ولګېدی، خو په دغه تمه یې تر اوسه لا ځوان یې بیا به توبه وکاږي، تر اوسه لا تکړه یې بیا به توبه وکاږي، تر اوسه لا وخت ته بیا به توبه وکاږي. وخت د توبې ورنه کې دغسې ناڅا په خیرن مخ ولاړ شي اخرت. نو د ګناه یو دا د ګناه حیثیت دی، یو د ګناه سره خطرناکه خبره ده د العیاذ بالله چې الله په قهر کې سجد توفیق د توبې نه ورکوي. الله دې امان ځینې راکړي، دا نو خطرناکه ځای دی. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. دا بیا د دوهمې ډلې انسانانو بیان شروع سو چې هغه څوک وه؟ منافقین وه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم چې په مکه مکرمه کې لږ کسان مسلمانان و ډېر کافران. مسله خو نو اوږده ده، اخر دې ته مجبور شو ویې کوي هجرت ولاړئ مدینې منورې ته. په مدینه منوره کې د یوې غټې قبیلې د عربو د مشرکینو د اوس و د خزرج دیو علیه الصلاة والسلام ته ځای ورکوي، او بني قریظه و بنو نغدیر بیا د یهودو غټې قبیلې وې.
د دغه اوس و خزرج په قبیلو کې د دوی په خلکو کې یو قومي مشر و یو مذهبي دینی مشر و. ابو عامر راهب دا د اهل کتابو په دین سوی په دې وخت کې د دوی یو بزرګ یو ځای نیولی و خپل عبادت یې هلته کوي و خلکو یې د ښه نیت عقیده درلود. بلې خواته د اهل مکې و د اهل مدینې په مابین کې د اوس د خزرج یو غټ جنگ سوی مشران یې ګرده مړه وه. عبدالله ابن ابی ابن سلول دا دوی غوښتل چې امیر و سردار یې وټاکي. ډېر فصیح اللسان هم و ډېر ښه صورت و کافه یې هم وه. دا د دوی داسې قومي مشر چې رسول الله صلی الله علیه و وسلم مدینې منورې ته راغی. د ابو عامر ګدلۍ پر ور سو نو خو هغه خلکو د یو متقي په سترګه ورته کتله نو رسول الله ته چې خلکو مخ وکړي دی خو یې دغسې پوزدال ته وغورځوئ. ابن ابی چې بیا قصد ریاست درلودی چې رسول الله راغی خلک په پسې سو دی دغسې پاتې سو. د ابو عامر راهب مسله خو پرېږدي اخو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورغی دعوت یې ورکړي. ده ورته وویل ول ما پخوا تر تا ملت ابراهیمي راوړی خو اخر یې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وویل ور په ما وتا کې چې هر څوک فنا کوي خدای دې په غربت کې مړ کړي. او علیه السلام ورته اللهم امین. چې د بدر غزوه راله په ده کې اور بل سو. بدر په غزوه کې کفار ناکامه سوه. ولاړی احد ته مکې مکرمې ته ولاړی. مشرکین د اسلام په دښمنۍ کې راڅول ویول د احد په ورځ باندې راووتې خلکو صف مخ ته زه ستاسې پیر یم ستاسې بزرګ یم غرور څه خدای دې خوار کړم. ابو عامر ته داسې وخت چې فتح د مکې راله ولاړی و روم ته وتښتېدی. هغه بیا اهل مدینې ته آل راواستوي چې تاسې یو مسجد جوړ کړي زه به د روم داسې فوجونه درولم علیه الصلاة وسلام باندې به حمله وکړي. هغه و چې دی راتی هغه مسجد غدرار جوړ سو هغه بیا خراب سو خو دی مشور دی په غربت کې دورې خراب سو دی پسې لکه. بلې خواته ابن ابی ابن سلول دا د رسول الله صلی الله علیه و وسلم ښکاره دښمني کول خو د ریاست د لاسه وتلی و مشرتوب یې د لاسه وتلی. چې د بدر غزوه وسوه یو لږو کسانو ډېر کفار ټوک ټوک کړه مالونه یې ځینې راوړه بندیان یې کړه هټ عذاب یې ولیدی. منافق خو بیا عزم نه لري بلا وهلی. قرار یې خپلو ملګرو ته وویل چې دا کار خراب سو راسئ دا سړي سره بیعت وکړو ایمان ښکاره کړو. په ظاهره یې ایمان ښکاره کوي. په ظاهر چې ایمان ښکاره کوي په زړه کې د ایمان اخلاص نه و. هغه خپل د زړه عقده و عناد د مسلمانانو سره شړی د کافرانو سره تعلق ساتي و کافرانو ته د مسلمانانو اسرار ورسول کوشش یې کوي د مسلمانانو څخه خبرې راټولې کافرانو ته ورسوي. عبدالله ابن ابی سره د خپلو بعضې ملګرو دا سلسله کې شروع سو چې پر زړه کې ایمان و په خوله باندې د ایمان دعوه کول. دا نو منافقین په دې ځای کې الله رب العزت اوس دغه منافقینو بیان کوي چې ما تاسو ته وویله چې ظاهر دشمني چې منافقین د آخري زمانې کې به ډېر شي خو یوه هغه د وحي کشف یې نشته په ظاهره کې کشف وسو یوه خبره نسته اوس که معلوم سو چې منافق دی لکه هغه فقها چې ورته زندیق وایي نو اوس نو نه پرېښول کېږي بس به یا توبه کاږي یا به مړ کېږي. الله وایي ومن الناس دا درېیمه طبقه سو. اول مسلمانان دوم مجاهرین کفار درېیم د منافقینو بیان.
ومن الناس بعض خلق څمن هغه څوک یقول دوی وای آمنا بالله وبالیوم الاخر. ګور اساس د عقیده د معتقداتو ایمان پر الله دی او انقلاب کوونکی د سړي په کړنې او کردار کې ایمان د آخرت دی ورسه کې او په آخرت کې حساب رسره کېږي دی دا دواړه یادوي نو نور خو بیخي یاسي پر الله ایمان لره پر ورځ د آخرت ای یقولو وایي داسې مگر الله وای وما هم بمؤمنین هی مؤمنان نه دي ایمان خو اصلي څوک تصدیق و تصدیق نسته ورسره. الله یخادعون الله خداع اصلي دغه ته وایي کېږي دی اظهار په خلاف د مابته نه کوي په زړه کې یو خبره په خوله بل څه وایي تا ته یو حالت په ظاهره ښکاره کوي په زړه کې هغسې نه وي دې ته خداع وایي. خطابه یخادعون الله اوهو کتون والا تم خداع کېږي تعالی ته خو د بنده سره کېږي چې سړی ورته ووایي چې داسې کوم په زړه کې نه نو خداع سوه په خوله وعده در سره کوي په زړه کې نسته نو دلته بیا څنګه د الله سره څنګه خداع کوي نو دلته یخادعون الله خداع کوي د الله سره څوک یې داسې معنا کوي یخادعون رسول الله د الله د رسول سره خداع کوي مضاف مقدر یا ای یخادعون الله چې د مؤمنانو د رسول سره خداع کول چې د مؤمنانو د رسول سره خداع کول چې مؤمنان ته ویل ول موږ مؤمنان رسول دی ول موږ مؤمنانو په خوله پر کې درواغ و خداع و الله د خپل د رسول د خپل مخلص بندگانو سره خداع نسبت و ځان تکي نو الله وايي زما سره خداع کول. یو روایت کې راځي من اذانی ولیا فاذنته بحرب حدیث قدسی دی الله وايي که څوک ما ته اذی ورسی په شان کې زما د ولی ما په جنگ اعلان ورته کړی الله خپل په اولیاء خوا باندې یکان خلق د الله ولیه دا مشتمی خوفناک خبره ده چا نو کار مه لرئ چا پسې بد مه وایاست په چا باندې تهمت مه وایاست پر چا باندې طعن مه وایاست څونه چې سړی نیکي خو خدای نه کرده مخالفت هم د نیکانو سره د کم د لاک بنو ته دې کې فکر و چې د پلان کې مولوي صاحب سیم بدرجه خپل په سلسله کې روان دی کم ربابي و په دې خوا به دی د پلان کې مولوي صاحب د مولوي صاحب غیبت کوي پیر صاحب د پیر صاحب غیبت کوي مجاهد د مجاهد غیبت کوي طالب د طالب غیبت کوي ملا د ملا غیبت کوي او بلې خوا ته مو فکر دی الله وایي که چا زما ولي ته ازي ورسولې زه په ازي کړم په شان کې د ولي په جنګ یې اعلان نو راسی یخادعون الله الله د خپل اولیاء د خدای نسبت ذات وکړي او یا د دوی پر ځان باندې ته خدای الله سره خپل په فکر کې چم کوي په خپل کلمه وایي اظهار د اسلام کوي پر کې نست یخادعون الله چم کوي والا والذین آمنوا الله وما يخدعون الا انفسهم وما يشعرون اے دوی چم نکی منگر نه خپل ځان ته خو دوی شعور نه لري خبر نه دی په خپل خداع ای شعور یاد کوي شعور دا په مشاعر
معنا دا ده که دغه بدبختانو سترګو کار کولی، غوږو یې کار کولی، مس یې کار کولی، لا بیا هم دا نه کولی. ولې؟ نو دوی چې نفاق کوي په دنیا کې یې توهین، په آخرت کې عذاب. د دې ضرر چا ته متوجه دی؟ دوی ته. الله ته تاوان کوي یا رسول کې کوي یا نو الله وایي ما یشعرون، دوی شعور نه لري. الله وایي فی قلوبهم مرض، په زړه کې د دوی مرض دی، د دوی زړونه مریضان دي. ظاهری مرض د جسم هغه په ظاهری اعتدال خرابېدو کېږي. تبه مې د سړه، تبه مې د توده، تبه مې د پر سر مې درد دي، پر ملا مې درد دي، قبض یم، پښه مې خوږېږي، سر مې خوږېږي، غاښ مې خوږېږي، غوږونه مې خوږېږي. یو د زړه مریضي د هغه په خرابېدو د اعتدال د عقایدو ده چې عقاید د اعتدال ووځي، العیاذ بالله. د زړه مریضي ډیر د هوا پرستی، خواهشات پرستی، نفس پرستی څخه راځي. الله وایي فی قلوبهم مرض، په زړه کې مرض دی. هی دا مرض د زړه څه ورپېښ دی؟ الله وایي فزادهم الله مرضا، ای الله دا مرض ورزیات کی. څنګه؟ دوی خود رسول او د مؤمنانو سره په مخالفت کې روان دي. ورځ په ورځ مؤمنانو غلبه راځي، د قرآن زیادت راځي، د احکامو ډېرښت راځي. د دوی ورځ په ورځ هغه د زړه عناد ډېرېږي، سوځي. الله وایي ولهم عذاب، د دوی لپاره دی عذاب علیم مؤلم. ولی بما کانوا یکذبون، په سبب د هغه چې دوی درواغ ویل. چې په خوله یې ویل ایمان لرو، په زړه کې نو دا درواغ چې ویل، په دغه دوی ته الله عذاب ورکوي. اصل داسې یې ونه ویل بما کانوا ینافقون، داسې یې نه ویل بما کانوا یخدعون، داسې یې نه ویل بما کانوا یکفرون، بلکې څنګه یې ویل؟ بما کانوا یکذبون. د دې په مراد پوهېږئ؟ وایي په دې کې یو مضمومیت د کفر او د شرک اشاره ده، نه د کذب. کذب یو اساس د فساد دی. که د کذب لار سړي خلاصه کړل، یو لار د فساد یې خلاصه کړل. که د کذب لار یو سړي خلاصه کړل، یو لار د طغیان یې خلاصه کړل. که چیرې وګورئ د اسلام احکام ګر پر قول بنا دي. اقرارم د ایمان په قول دی، کلمه شهادت هم په قول باندې ویل کېږي، قرآن هم په قول باندې ویل کېږي، راسي معاملات سره رانیول هم په قول دي، خرڅول هم په قول دي. آن تعبیر دا نکاح نه، په دا یوه تعبیر نکاح وشي. نو که دغه خوله د سړي بې اعتباره شي، د خولې د خبرو امان پورته شي چې هغه کذب دی، ګر نظام به سره ګډوډ نه شي، نو ټول نظام به خراب شي. ولی اخبار د مخبر به اعتبار نه کې پیدا شي. یو څوک وایي ما پلانکی کار لیدلی نه بې مني، که قاضي ته شاهدي ادا کېږي د منلو به نه وي. که یو څوک وایي دا مال زما دی خرڅوم یې د منلو به نه وي. که یو سړی وایي زه رانیسم مال لرم د منلو به نه وي. که سړی وایي خور لور در کوم د منلو به نه وي. که یو سړی وایي زه غواړم د منلو به نه وي. که یو سړی وایي زه مسکین یم د منلو به نه وي. که یو سړی وایي زه مؤمن یم د منلو به نه وي. که یو سړی وایي زه پلانکی شی لرم د منلو به نه وي. که وایي نه لرم د منلو به نه وي. امان د نظام ته پورته کېږي. اصلی د دې نظام امان په چا پاره دی؟ په صدق. نو کذب هغه شی دی چې امان د نظام څخه پورته کوي، شنیع شی دی. ولهم عذاب علیم بما كانوا یکذبون.
ای دوی لر عذاب عالم دی په سبب د هغه چې دوی درواغ ویل. اوس دا خو دې په بلاس چې خداع کوي دا خو یو فساد دی، ته سراسي بل عجب فساد دی. بلغ دلال چې ګوري وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ، ای چې دوی ته وویسي چې فساد مه کوئ. فساد یو شی د منفعت وتل، غوښې ورستې شوې د خوراک ووتلې فاسدې شوې، میوه فاسده سوه د خوراک ووتل، ډوډۍ بنیاکه سوه د خوراک ووتل، دا ټوکر زوړ سو د اغوستلو ووته، د استعماله ووته. فساد دا یو شی د منفعت وتل دې ته فساد ویل کېږي. د اسلام چوکاټ، د اسلام قانون په یو داسې امتیاز باندې جوړ دی چې هیڅ نوع هیڅ ذره د فساد لار نشته پکښې. دا شرونو و شهرتونو، بدبختیو، بدلاریو، بدکرداریو، بی امنیو، بدعقیدتیو، زورونو، دا ټول د اسلام د نقصان څخه پیښ دي. تاسې داسې فرض کړئ چې ټول انسانان د الله د دین ما حقه پایبند سي، په ټول ښار علاقه دولت کې د پیردار ضرورت شته؟ یا د چوکیدار ضرورت شته؟ یا د دروازې او د کلب ضرورت شته؟ یا د محکمې او د قاضي ضرورت شته؟ یا د ولسوالو د والي ضرورت شته؟ یا د پیري او ګزمې ضرورت شته؟ یا خو پر نفس، پر مال، پر اهل، پر اوراد، پر ناموس دا شته؟ خو هیڅ یې لا نشته. نو دا هر څه مشکلات چې جوړ دي دا د اسلام د کمیو څخه جوړ دي چې په خلکو اسلام کمی ده. که د اسلام کمی نه نو پیردار څه کوو، چوکیدار څه کوو، ګزمت څه کوو، پیرت څه کوو. څوک غلا نه کوي، څوک ناروا نه کوي، څوک قتل نه کوي، څوک ناکه دعوه نه کوي، څوک د چاک نه خوري، څوک ظلم نه کوي. په ټول عمر کې به د مځکې پر سر نه بیا خفګان او خوابتیا او بدنیتۍ او بد اخلاقي او غصب او ظلم او فساد او تجاوز راسي یا نسته. حکومت به هم د دغه دپاره وي. دا فساد څوک کوي؟ دا فاسدین کوي. دا هغه خلک یي چې د دین پایبندي نه کوي. نو یو چا د دین په پایبندۍ کې یو نخره ورکړي، چا 2 ورکړي، چا 5 ورکړي، چا 6 ورکړي، چا 100 ورکړي. لکه دا زموږ د جامعې کلکینان، تاسې یې فرض کړئ د باندې کلکې دوړې چلیږي، نو چې یو کلکین لکې پر یوه کلکین دوړې راوځي، که 2 لکې پر 2 راوځي، که ګرد لکې پر ګردو راوځي. که نه د باندې به دوړي خو مش کوي، مټ کوي، دلته به یې چلي. امان به نه یو. دا اسلامي احکام داسې. نو چې دوی ته ووایي چې لا تفسدوا فی الارض، په مځکه کې فساد مه کوئ، دا چې تاسې په نامه ځانونو ته مسلمانان وایاست، علاقه هم د کافرانو سره ده، خصلتونه د کافرانو کوي، پر ضد د مسلمانانو ګرځي. دا خو یو فساد نظام خرابېږي. قالوا دوی وای انما نحن مصلحون، ای موږ صلاح راوستونکي. دوی معنا ویډیو یا دا معنا ده د طغیان یا دون اوج ته رسېدلی، دا خپل نفاق فساد ورته صلاح معلومیږي. وایي تر موږ صالحین څوک دې ته خبر یې که نه؟ هغه مجاهد کبیر خو زه یم وایي. او یا داسې معنا دی دوه تیزره و اسلام نشي کېدلی. موږ غواړو د مسلمانانو کافرانو په مابین کې لکه جوړجاړی سره وکړو. دوی د منافقینو سره هم تعلق ساتي، د کافرانو سره هم تعلق ساتي، د مسلمانانو سره هم.
موږ غواړو چې لوکی سر رانږدې کړو، یو منځمهالي سو. دا منځمهالي ځانونه دوی دا منځمهالي مسلمانان بلل. دا نه دی چې موږ په سیاست کار نه لرو. دا شیانو دا منافقین. د کافر د کفر بد حیثیتي نه ور سره، د اسلام نیک حیثیتي نه ور سره. ولدا تندروی د دانه کو په دا مابین کې دوی یو لار اخیستي و چې کافرانو مسلمانان سره نږدې کې. نحنو مصلحون، موږ غواړو چې جوړ جاړی راولو، یو اصلاح راولو، یو پخلاینه راولو. الله وی الا انهم هم المفسدون، هیدی خو فساد کوونکي دي، ولکن لا یشعرون، دوی شعور هم نه لري. شعور لا نه لري کې درلودای بیا پوهېدل چې موږ فساد کړی په مځکه کې. الله وی اذا قیل لهم آمنوا، ای بل خبر داده چې دی منافقینو ته وویسي چې دا ایمان راوی کامل مقرون په اخلاص په صداقت دغه مکوئ چې په خوله د اسلام نارې وی په زړه کې منی، په اخلاص ایمان راوی. ای آمنو کما من الناس، لکه دا نور خلک داسې ایمان راوي چې ورته وګوري هغه څنګه مخلصین دي. قالو دوی ورته وای انؤمنو، ایا موږ ایمان راو کما آمن السفهاء. ای لکه دغه ناپوهان. الحمدلله ثم الحمدلله ثم الحمدلله چې الله دا د ازادۍ لمر راوخېژوي. موږ ډېر داسې هوښیاران درلودل په عوامو کې هم، په معلمانو سیاسیانو کې بیخي ډېر، په علماو کې هم دانه دانه چې دا مجاهدینو کې ناپوهان ویل دا پیچکاري سوي دي. اوس بیا هغه بیخي غټ مجاهدین هم چې ورته کښېني د پلانکي لمبر د ده څه و همیشه په تلیفوني خبرې ورسره کولې، او اواله هم ډېر پر مړ ورکوي. پلانکی چې شي څو د هغه سره زما شناخت، او پلانکی چې شي څو زما ورسره شناخت. ای دوی نشي ویل والموږ داسې ایمان راوړو لکه دا ناپوهان. اذا قیل لهم آمنوا کما آمن الناس، ای هغه مخلصین مؤمنان دغسې ایمان راوړي لکه دا نور خلک چې په خوله د ایمان دعوه کوي، په اخلاص په عمل باندې هم هغسې دي. دوی ورته ویل موږ داسې ایمان راوړو لکه دا ناپوهان. الله څه وایي؟ الا انهم هم السفهاء، دوی سفیهان دي، ناپوهان دي. سفها جمع د سفیه د کم عقل ناپوه. الا انهم هم السفهاء، اصل سفها دوی دي، اصل ناپوهان دوی دي. ولكن لا يعلمون، ای دوی علم نه لري چې دا دوی کړنه سفاهت دی، دا د دوی کړنه جهل دی، دا د دوی کړنه ناپوهي ده، دا د دوی کړنه بې علمي ده. الله اذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا، اذا لقوا چې دوی یو ځای شي دغه منافقین، الذین دا کسان سره آمنو چې هغو ایمان راوړی، قالو دوی وای آمنا. بل قانون دا دی منافق عزم نه لري، اعتدال نه لري، سقطوب نه لري. ستاسو یادي مشکات کې روایت څنګه راغلی؟ ول د منافق حیثیت داسې دی لکه پرمنده میږ. یو پلار هغه بلک مال ته ټوپ کړي چې ګوند یو منده پکښې لري، حاجت په پوره سي، بیا هغه بلک مال ته ولاړ شي. منافق خپل دنیوي اغراضو په مخه اخیستی، بیا نو رقم لباسونو، رقم جامې، رقم غوړمالۍ د هر چا سره کښېني، د هغه ژبه وایي چې ولې چې اوس د یو رقم خلکو ته معلوم دی چې عجبه سم سړی دی. د بدانو سره کښېني، بیا په هغسې بد اخلاقي او بد کرداري ځان ښکاره کړي چې په خدا چې هغه وایي دا زموږ دی. چې د نیکانو سره کښېني، بیا په نیک لباس و کافت ځان ښکاره کړي چې هغه وایي زموږ دی. اصل خود د خپل شخصي اغراض په مخه کړي.
په نفاق کې تزلزل وي، په اسلام کې سقطو وي. مسلمان باید سقای. هغه شاعر څنګه وایي لکه ونه مستقیم پر خپل مکان یم که خزان را باندې راشي که بهار. بس دا یو عاصم دی، یو عام عقیده دی، یو دین دی، یو اسلام دی، یو شریعت دی، یو قرآن دی. دا چې اور د دې په ژبه خبرې کوي بل اور د دې په ژبه یوه خبره درته کوم که ښه تحقیق وکړئ نفاق د چالاکۍ پیدا شوی، نفاق د چالاکۍ پیدا شو چې خلکو چالاکي کوله چې هم په کافرانو کې تعلق ولرو هم په مسلمانانو کې تندروي نه وکړو، منځمهالي جوړ شو. ولي هم که سبا کافران کامیابه شول بیا به نو موږ څه ورته وایو؟ نو موږ په دواړو کې باید پر دواړه سره وچلیو شو. الله وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا. هی د مسلمانانو سره یوځای شي وایي موږ ایمان لرو. وإذا خلوا إلى شياطينهم چې یوازې سي د خپلو شیاطینو سره، شیاطین هغه د دوی سرداران، د دوی مشران، د دوی مقتدایان چې هغه د اسلام په خلاف کې ښکاره وي، نو هغه به راورته وایي چې تاسې خصوصا د خلکو سره ملګري نه یاست، بله ورځ د مسلمانانو سره نه واست ناست، بله ورځ په مجلس کې نه واست ورسره. قالوا دی وای انا معکم مرستاج سره یو انما نحن مستهزئون. هی و کافران ته وایي ستاسې سره ملګري یو، انما نحن مستهزئون، موږ په دغه مسلمانانو باندې پسخند وهو. دا موږ پسخند کوو، یو ساده خلک دي داسې ته ځان تېرو، په سیاست نه پوهېږي، په سیاست نه پوهېږي، ماسې ته ځان تېرو. الله وای الله یستهزئ بهم، الله په دوی باندې استهزاء کوي. استهزاء خو د الله د شان سره نه ده مناسب. نو اس کې مشاکلت دی، دا د دوی د استهزاء چې دوی وایي موږ په مسلمانانو استهزاء کوو، په خوله ورته وایي په زړه کې مو نه ده، د دغه الله جزا ورکوي. الله یستهزئ بهم یجازي استهزاءهم، دا دوی د پسخند الله جزا ورکوي. او یا هی دا چې دوی په خوله باندې اسلام ښکاره کوي چې موږ مسلمانان یو، د شریعت مطهره حکم هم داسو چې دوی په دنیا کې د مسلمانۍ په لباس کې سوه، بلکې تاسې راسئ اسلام مسلمانان درې طبقې دي. یو د اسلام هغه نوع ده چې اسلام هم ظاهري ګټه هم په دا ظاهر کې، لکه د منافقینو دا په زړه کې کافران دي، په خوله یې اسلام ښکاره کړی وایي چې وایي موږ مسلمانان یو، د دوی سره ماسې په دا دنیا کې معامله د اسلام کېږي، وژنو بیا نه، مال بیا نه اخلي، خو دی وایي زه مسلمان یم، نو زړه خو یې زما کار نه ده، یو خوا دی چې کفر دې ښکاره شي، دا یوه نوع مسلمانان دي. اسلام هم ظاهر دی، ګټه هم دغه ظاهر ده. بس الله یستهزئ بهم، الله په دوی استهزاء کوي، دغه معنا دی چې دوی موږ مسلمانان یو، دا د دوی د خولې په اسلام یې دغه ظاهري ګټه ورسولې، په آخرت کې به جهنم ته چې دغه د دوی ظاهر د دوی سره دغه چموس و چې دوی په ظاهر خلق اتایستل، هغه د ظاهر ګټه دوی ته وکړه، په زړه کې د دوی اسلام نو، په حقیقت کې دوی ته د اسلام ګټه نشته، جهنم ته به ابدي ځي. یو خدا مسلمانان دي. یو بیا هغه مسلمانان مؤمنین کاملین دي، هغه بیا هغه دي چې مړ شي او مېږ ته چې جنت ته ځي. یو بیا هغه مؤمن عاصي دی، هغه به په دنیا کې هم د خپل د عمل په اندازه یو څه جزا ویني، لاس قتل یې وکړي، قصاص وبې غلا یې وکړه، لاس پرې کوو، په آخرت کې مالات مقوازي خو معال به ځي جنت. نو د ایمان هم درې ډلې شوې باره، دا منافقین هم په ظاهره د دې ظاهر د دنیا په احکام کې په ایمان کې شو، کنه په حقیقت کې چا په ډله کې ورک د کافر، یو کفر نفاقي و، یو کفر انکاري و.
کله سره واخې کفر انکاري دی، کفر جهودي دی، کفر عنادي دی، کفر نفاقي دی. کفر انکاري دا دی چې په زړه کې هم نه په خوله هم نه مني. دا کفر انکاري دی، په زړه کې هم الله نه مني، په خوله هم نه مني. کفر عنادي دا دی چې په زړه کې غیر اختیاري تصدیق ورسره د دین الاسلام د حقیقت په خوله اقرار دی، دا عنادي دی. جهودي دی، جهودي. عنادي بیا دا دی چې په زړه کې تصدیق غیر اختیاري ستا، په خوله قول پکوي، انقیاد یې نه کوي، قصد یې دغه نه کړی زه به د اسلام په چوکاټ کې ژوند کوم. دا درې سره انکاري، عنادي، جهودي. یو نفاقي دی چې په زړه کې یې نه یي، په خوله وایي. الله یستهزئ بهم. ای نو الان دوی په دوی استهزا کوي، دا دنیا یو لږ ګټه یې ورسولې ده، دا د نوع د اسلامي منفعت یې واخیسته، په آخرت کې به جهنمي. او یا عجب بله مفسرینو کړې ده، په ورځ د قیامت چې په جهنم کې په عذاب سي باره به دا منافق ته د جهنم دروازه پورته سي چې راټوپ که ځان خلاص کړه، چې دی رازغلي چې اوس ورته دروازې وزم بېرته به پر بنده سي. کېدای شي الله یستهزئ بهم وایي د آخرت هغه د دوی په جهنم کې دوی ته دروازه خلاصېدل بیا پسې تړل ته اشاره یي. الله وایي ویمدهم فی طغیانهم، دوی ته مهلت ورکړی د دوی په طغیان کې. ای مهلت یې ورکړی دی، داسې نه دی چې یو سړی منافق سي به سهار یې سترګې ړنګې سوي پر لګري سي، ښه غوړ چټک چالاک عمر پر تېر شي، نه د کافر سره د هر شی بدي، نه د مسلمان سره په ګوتو کې داسې غوړ پړ راوتی، دوی ولکه د بېدو موږک ستړیا نه وي لیدلې. منګر الله وایي یعمهون ویمدهم فی طغیانهم، مهلت ورکوي په طغیان کې، یعمهون متردد، په تحیر کې نو یي. که د مسلمان سره په غوازه خوله په ډاګه باندې اسلامیت حقیقت ښکاره کوي، که کافران بیا سره ته وایي، که د کافرانو سره دوستي ښکاره کوي، ورسره خاني شاوخوا ګوري چې مسلمان را خبر نه شي، نو دی همیشه په تحیر کې فکر یې خراب یې اریاني چې کومه خواته مخ کړم. الله وایي اولئک دانو الذین ها کسان دي اشتروا الضلالة چې دوی رانیوی ضلالت بالهدى، ای مختاره کوي ضلالت بالهدى په مقابل د هدایت. که ته هم دوی کله پر هدایت و چې ضلالت یې مختاره کوي، یا خو داسې معنا چې ظاهر دوی اسلام راوی وپله، بیرته چې فکر وایي چې په دې اسلام کې خو ګزاره نه شي کېدای، برای قرار نفاق شروع کوي. نو یو پلای هدایت مختاره کوي، بیرته د هدایت مقابل څوک واخیستی و ضلالت. او یا رای نیوی هدایت په ضلالت، و ضلالت په هدایت داسې معنی هر انسان پر فطري هدایت دی، هر انسان پر چا دی؟ پر فطري هدایت دی. چې هر انسان پر فطري هدایت دی، دوی خو الله ټول پر فطري هدایت پیدا کړي وه، قرار چې راغه ټرانس او ضلالت یې مختاره کوي، فطري هدایت یې پرېښوی، نو ګوان کې هدایت یې پر ضلالت ورکوي. الله استعداد د هدایت پکې ایښی و، څوک یې مختاره کوي؟ ضلالت یې مختاره کوي. او یا تبادلیه معنا نه ده، مختاره کېدل، ای د دواړو لارې ورته معلومې وې، د هدایت لاره هم ورته ښکاره سوه چې رسول صلی الله علیه و آله وسلم سره د معجزاتو د قرآن او د احادیثو د دلایلو ورته راغلی، او اخوا ته کفار د دعوت ورکوي، دوی د کفارو خوا مختاره کړه، د اسلام خوا یې پرېښوله. الله وایي فما ربحت تجارتهم، د دوی دا تجارت ګټه ونه کړه، وما کانوا مهتدین، ای په دغه سودا کې چې دوی وکړه چې ضلالت یې واخیستی، هدایت یې پرېښوی، دا معامله او دا سودا په دې کې ګټه ونه کړل. ولې؟ د آخرت د درو ورځو وسایي د ژوند دپاره
د دنیا د درو ورځو وسایي د پاره آخرت خراب کړي. هغه د دنیا د په تردد او تحیر او اریانی کې سو کشکو بدبختان دلته وساسري وایي. د دنیا د وسایي د درو ورځو ژوند لپاره آخرت خراب کړي. یا د خالق په مقابل کې د مخلوق تابعداري وکړه، یا د حق په مقابل کې د باطل تابعداري وکړه، یا د سر په مقابل کې ظاهر برابر کړي. نو ګټه ورته وکړه تجارت. یا